او دا چارمغ د کوم زیدار اختیار ملا صاحب سلام وعلیکم السلام څنګه یې جوړ یو وروره طبیعت ښه ده عجب دکاندار چارمغ خرڅی کی هم چرګان نه چرګان دغه بلندې وال می دي چرګان ما دي خو ته خلاره خوشی کته موږ دا چارمغ وګورو په څو ده ماما کیلو 200 روپیه کیلو 200 یو کیلو یې څو دنه راځي 1590 دنه تقریبا څو دنه لس روپیه راځي 1590 1590 دنه لس روپیه راځي او 1590 دنه لس روپیه د څه کولې دي د څه تازه تازه پکتیا پکتیا د خوله خید نو بیا ته درځو کاغذ دې او تازه دی دا یو خو تازه وو که پکې ګټ کړی نه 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 دا داسې افغانستان خلک خو پکې چل وای نه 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 دا چل ولا سړای نه دا پچکاری ورته کړی شو پڅ ها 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 پچک نه دا امانې پچکاری کوي خلک بچا چرمغ زکه پچګاری نه کوي ولا چرمغ خې دمو من پڅو من یار لسورو په مګر من هغه نه وخت له کاپستانه وخت من په زره بی کاپیسا لغمان جلابات یغه طرف چرمغ کوم دی غرزان دی چغزای نه ور کوي پکتیا چرمغ سکیمات د 3000 روپۍ ال تزر دانی کیږي په کلدارو پکتیا کې د مخته چرسی یو 300 روپۍ کیلو راسي یو څه ارزان راکته یو من واخلو دا ډیر لسونه کم نشو ور کوه ها دا غس نه کیږي نو ولک خلک تاسو وای من غاین کابل خار نه راغلم 250 دا خفه د غجنه بوزلارزي او نا خفه نه لګو خفای ولې لګو څنګه راته راځه من مفت نه خبر اټو دا چیرې واچوم دلته اچوم بیا پوز بیس کسانی 50 روپۍ راکای دا 50 به زپکې واچو ماسا دا به خبر دی وکم اگر ولا څو راکا خبر اشوا اجازه کا من پڅو من دیار لسو یو خبر خو لیکي نو سوار لسو 200 روپۍ کیلو خرڅو 200 لسو مان کیږي ا سونه طریقه خو په ځای کوي یو لږ څه چنې ووخی کنه دنه زیاتای چنې نه ولا کیږي نه نه 100 روپۍ مزد په یو لسو سم ده نه په 2 لسو نه کیږي دیار لسو نه کم نه کیږي په خپل لاس ټول کوم یو یو سر نه خونه چوي کنه یو سر نه یو سر نه نه کیږي چنډ نشته کې ا خوشکړه به ټول کو نه خوشکړه ټول په 200 خراب ده نه نشته پکې په 200 نه نه دیار لسونه چې کم شي نه کیږي نه کیږي نه خای سودا یې منګو تاسو نه کیږي ګینو ته درې سي د مایلس کې خراب نه نه خراب نه لري اما هغه یو خطر وکاله کا شو ویلې نه ټک ټک نه کنه سرکا وای ته وای موږ دلته دا غریب خلک نه پرېګدي کوم چې وسیتا لري آ پرېګدي دا زه دغه جی کریا ور کوم کریار نه اخلي او شرولې جروشي نه پرېګدي یا چې یو خطر شه صبر کرایا چا ته ور کوي کریا دغه مالک ته ور کوم دی جای مالک ته ور کوي دا جای خو دې مالک نه دا خو دې خلک دا دا جای کې نه پرېګدي دا جای کې په هغه جای کې نه یو چلته سرک په غاړه یو دلته خو باید دې پرېګدي دا ودرې سرک په غاړه امداريږي چې وسیتا نه لري په یو لاس په باندې کارسکا چې زه وسیتا دي سم واخای واخای دغه نه مسار ګرځي دا 200 روپۍ نه ورکوم دی یو پر زه یو پرچا در کوم هر څوک چې راغی ورته وخه نو خبر خلاص نه دی ما په قانون کې نشته یو ځکه 4 روپۍ ورکم رشوت نه ورکې نه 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 څنګه وکم بالکل رشوت مخالف یم رشوت مخالف کا و څنګه کیږي په 2 لسو کیږي نه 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 دیار لسو په 2 لس نیم سو کیږي 4 روپۍ کې کوم شي هم نه کیږي په دا کې 500 روپۍ مته مزدوري کیږي سنت باندې باور نه لري ولرم سنت نو سنت خو دي باور دا چنې سم او تا و کو نو دلته د مثلا څنګه کیږي مان مته ته دیار لسو کا 200 روپۍ کیږي دا لاوال څراغ له مته ویلې سه په دیار لسو اها خو کیلو 200 او زه درته وایم سه په 2 لسو نه کیږي په 2 لسو نه په 2 لس نیم سو سم نه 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 کیږي نه کیږي نه اخلم نو بیا نه اخلم په 2 لس نیم سو څنګه راکوي